دی وایي ستاسو عیسایانو شیعګانو سره مناسب په شیعه عیسایانو سره زموږ نه دي شوي ځکه تر اوسه پورې مناظره نه ده جوړه شوې. تاسو چا سره جوړه کړئ موږ به ورسره وکړو انشاءالله. د شیعګانو سره مخکې کلونو کې زموږ دلته جوړه شوله، دلته یو هسپتال دی، د هغې ډاکټرانو یو ډاکټره زنانه وه پکې، هغه شیعه نه وه. بیا دوی زموږ څو مدارس والا سره رابطه کړې وه، هغوی ورته بیا زما نمبر وکړه چې دوی سره رابطه وکړه. موږ سره چې رابطه وشوه ما ورته ویل هغوی ته ووایي چې دوه ملایان خپل راولېږي، دوه به زه در ولېږم، شرایط به طی کړو، بیا مناظرې ته کښېنو. هغه شیانې ډاکټر بیا خپلو ملایانو سره کوشش وکړو، هغوی ملایان تیار نه شو. بیا هغه ډاکټرانو ما ته کار وکړو چې دا ډاکټره موږ در ولو، دا وایي زما څوک اشکالات دي ختم کړي، زما څوک زه به شیعت پرېږدم تاسو ته به درشم. بیا دلته راوسته ډاکټرانو مور سره 2 غنټې ورسره زما مجلس شوی و، بلکې د دې نه شاید زیات شوی و. د دغه اشکالاتو جوابات مو د په هغه مجلس کې شیعت پرېښود. بیا ما ته ویل ما ته داسې کوېسچن یې وښایي چې زما خاندان پوره خاندان هغه ویل شیعه دي چې زه هغوی لا جواب وکړم راوړو. ما ورته ویل هغوی د لا جواب کولو کوشش مه کوه، ما ورته ویل خپل ځان پټ وساتئ 6 میاشتو پورې، زه به لس کتابونه درکړم ته هغې مطالعه وکړه، پټ پټ په خپلو خاندان کې ځان سره ملګري زنانه پیدا کړه. 6 میاشت به تا خپل موقف کلک مطالعه کړی، په دلایلو سره د هغې نه پس بیا ته خبره ښکاره کړه. بیا خو ما سره ما ورته خپل وټساپ ورکوم که څه اشکال ودرته بیا زما سره رابطه کوه. ما سره د 13 اختر کې هغه بل اختر کې یو ډاکټر صاحب بیا میلاو شو، ما ته وایي چې هغه زنانه پوره خاندان د ځان سره مسلمان کړی دی د هغې نه پس. مړه چغې به وایي نو دومره جهر هم موږ نه یو قایل څومره چې تاسو نو زمونږ مناظرې مناسب دومره حده پورې چې کله جوړه شوي دي بیا موږ مخ نه دی اړولی، الحمدلله بیا هم کړي. په حضرت معاویه رضی الله تعالی په عنوان باندې مناظره جوړه شوې وه صدق مونږ ورته ها کړو، د هغوی ملایان بیا وروسته شو نه شوله. ګلګیت نه د عالمي مجلس والا څه ذمه دارانو رابطه کړې وه، ما ته ویل چې د انلاین مناظرې ضرورت دی. ما ورته ویل په څه باندې ویل په کاناډا کې زموږ کسان غیر مقلد شوي دي، دغه شوي دي د قادیانیان شوي دي، 3 کسان یې قادیان شوي. دا زموږ سږني تخصص والا کې دغه رهید مولوي صاحب ناست دی، بیا د دوی په ذمه ما ولګوله. دی ورسره 3-4 غنټې په هغه شپه باندې مناظره وکړل. نو 4 غنټو نه مناظرې نه پس د هغوی هغه مناظرین وتښتېدل او کوم پښتانه چې کوم پاکستاني چې زموږ اړول وو الحمدلله هغه ته واپس راغله. اوس هغه بله شپه په ختم نبوت باندې بیا مناظرې خو ورسره لګي. نو دغسې ضرورت دی چې تا سره بل څوک شته دی نه چې ورسره خبر. ما ورته دا 200 ډېر کم دي، تقریبا 1.5 خو هغه دي په دې 2-3 کالو کې چې الحمدلله د دې فتنهګرو نه توبه ویستې ده. بلکې زه درته داسې ښودی چې د قادیانیت نه پکې توبې ویستې دي، قسم د شیعت نه توبې ویستې دي، غیر مقلدیت نه خو پکې مولیانو توبې ویستې دي، پنجبریت نه داسې مولیان هم زه تاسو ته ښودی شم. زموږ د حیات النبي مناظره چې وشوه په هغه کال باندې د باجوړ یو طالب ما ته دلته راغی، دوره کې راسره و. ما ته پلار مې د 25 سال نه پنجپیری و، د 25 سال نه، او د هغوی کلک مبلغ و. ویل د مناظره چې کله وشوه ویل دوی ډېر کنځل کولی. ویل پلار مې مناظره راوړه چې د شپې وکاته پاکه شپې توبه وویسته زما پلار. اوس ما ته ویل تا مې مورې را پیدا کړی دی او اوس زمونږ کلک داعي دی، ویل زه رالیږلی یم دورې ته. قسم دی په روز کال په دې ورځو کې ما ته یو طالب ټلیفون وکړو، 4مې درجې طالب و رسوابۍ نه. ویل زما پلار پنجپیری دی، دې جومات کې امام هم دی، زیر پنجپیریانو مدرسه کې هم داخل کړی. ما ستاسو مناظرې کتلې دي، زه یم د تاسو سره د پنجپیریانو سره نه یم، زه پنجپیری نه یم. ما نه د دې تپوس کې ویل د پلار پسې زه مجبوره یم دا مونځ کوم ردې څه حکم دی. نو ته تبدیلي نور څه شي ته وایې؟ کم از کم دا درته مونږ ګارنټي درکړه زمونږ د کار د محنت سره چې انشاءالله ستاسو طالب به مخکې به خلکو وي 8 کاله سبقونه مونږ سره ووایي 40 دین ته پنجپیر ته لاړ شوی پنجپیری شي. اوس دې ستا طالب 8 کاله پنجپیر کې تیر کړي خو بشرط کې 20 دینه دلته ما سره تیر کړي، انشاءالله دی به نه پنجپیری کېږي. د هغوی به راځي زمونږ به نه ځي. نو دا غټ خنډ هم درته ووایو نور څه شی وایې ته. ما ته یو امي وایي په روز کال د اسلام آباد کې ډېر غټ هوټل دی، زه اسلام آباد کې هم میلمه کړی وم، د باجوړ دی. نو ما ته وایي مړه استاد جي امي و وایي دا زمونږ مولیان دي چې مذوبان غوندې وایي اوس دا تا ډېر بدماشان کړه دا ټوله. ګوره عوامو ته استقامت میلاو شي. زه د جلسې ته تللی وم، ملګري خرولی و، کس 2-3 ملګري راغله. ما ته وایي دا زمونږ مذهب خو ډېر مغلوبه شوی و، وایي مونږ داسې شک کې وو. ما ته وایي اوس خو تا ډېر غالبه کو، وایي مونږ ډېر مضبوط شو اوس.
نو ما ورته ویل دا دی غالب خو کاش څوک یې بیانوي نه ښکاره ووایه زه بزدله یم زه د بزدلۍ د وجې نه چا نوم نشم اخیستی قرباني نشم ورکولی زه خپل بچي یتیمان د دین دپاره نشم لیدلی ما ته خپل جان د دین نه عزیز دی ما ته خپل اولاد هغه د دین نه عزیز دی زه د خپلو بچو باندې خفه کېږم دین ما ته لاندې درجه لري زه قرباني نشم ورکولی کلاه ووایه الله دپاره دغه د دین محنت د دین شعبه مه بدنامو کہ مونږ صحیح عقیده بیانو د باطل عقیدې رد کوو مونږ ته وایي دا فرقواریت دی ما ورته ویل فرقواریت نه دی ته خپله بزدلۍ باندې هغه صادر اچوئ کله مصلحت نامه ورته ویلې کله د فرقواریت په نوم باندې هغه بدنامول غواړې ستا په مدرسه کې چې کوم کتابونه پړاویږي اخرنی د حدیثو کتاب د امام بخاري شریف راواخله د عقایدو کم کتاب اوچتی زمونږ هغه اکابرو په هغوی په زمانه کې چې کم باطل فرقې وې د هغوی نومونه یې اخیستي دي دلیل په بنیاد باندې رد کړی دی دې وخت کې مونږ کې بزدلي راغلله زمونږ زمانه کې چې کومې فتنې وې مونږ هغه چړل خو هغه فرقواریت ګڼو لیکن په هغه زمانه کې چې کومې فرقې معتزله تېر شوی و مشبهه تېر شوی و مجسمه تېر شوی و هغه څومره باطل فرقې چې تېرې شوې وې اکابرو یې رد کړی و په دلیل په بنیاد یې کړی و نن هغه فرقې نشته دی مونږ کتابونو کې په خپلو مدرسو کې خو هغه وایو الان کې شته دی دا که دا فرقواریتي امام بخاري رحمه الله کتاب بیا د فرقواریت درس ورکوي که دا د فرقواریتي بیا اکثر العقاید د خپلو مدرسو نه وباسه ولې هغه د فرقواریت درس ورکوي د خپلو مدرسو نه د عقایدو کتابونه پاک چوټي کا قرآن لم چوټي ورکا ولې هغه د فرقو رد کوي احادیثو لم چوټي ورکا په هغې کې د باطلو تردید دی د عقیدې کتابونو ته هم چوټي ورکا ولې په هغې کې د باطل فرقو تردید دی ښکاره ووایه زه بزدله یم زه د بزدلۍ د وجې نه چا نوم نشم اخیستی قرباني نشم ورکولی زه خپل بچي یتیمان د دین دپاره نشم لیدلی